ولا غختلتيا دي په ایمان وسله او استقامت محکمه وساته هیڅ کلمه ودریګه خپل اندخنی وی خوا تکړه په خپل مورچل کې ثابت قدم اوسه او تل په ژبه دا ذکر کوه چې لا حول ولا قوه الا بالله هو همیشه وایا ذکر رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي